دا طالبان امریکا ترمنځ د هوکړې لاسلیکولو احتمال. بین الافغاني مذاکرات له انتخاباتو یو نه وړاندې پیلېږي. امریکا معجله لري او طالبان هم غواړي چې د سولې تړون څومره چې ژر کېدلای شي لاسلیک شي. خلیل زاد خپل ټوله هڅه وکړه چې افغانستان کې دننه د حکومت مشران وهڅوي چې د دې ملاتړ وکړي. اسلام آباد کې د افغانستان، پاکستان او چین درې اړخیزه غونډه ناسته د سولې پر توافقنامې د خبرو لپاره جوړه شوې. قرار است روی موارد مهم چون روابط سیاسی و روند صلح، همکاری های امنیتی، مبارزه با تروریسم و همچنین همکاری های توسعه ای و اتصال گپ زده شود. او هند پاکستان سیمه که دا تاوتریخوالی پر دیرولو تورن کرد. نوی دیلی وی سلگون واسلوال لپاکستان دور وقت اختلو حد سکوی. قدرمن لیدونکو سلام، د کابل نیوز د دې سات خبرونو ته خراغلاست. اوس هم پوره خبرونه. بین الافغاني مذاکرات د انتخاباتو لنیټې نه یوه اونۍ وړاندې پیلېږي. یوې سرچینې کابل نیوز ته وویل چې د طالبانو امریکایي پلاوي ترمنځ په نږدې ورځو کې د سولې توافقنامې د لاسلیک کېدو احتمال دی. د سولې خبرو ته نږدې سرچینې وایي طالبان او متحده ایالات دا توافقنامه لاسلیک کولو ته عجله لري او غواړي ډیر ژر دغه توافقنامه لاسلیک شي. په ورته وخت کې د قطر دفتر وایان سهیل شاهین وایي د دوی امریکایي پلاوي ترمنځ خبرې له پرمختګ سره مل دي. په دوحه کې د طالبان او متحده ایالاتو ترمنځ د سولې هوکړې تر نهایي کېدو وروسته اوس دواړه اړخونه په دې هڅه کوي چې دغه هوکړه زر لاسلیک شي او له انتخاباتو یوه اونۍ مخکې بین الافغاني مذاکرات پیل شي. یوې سرچینې کابل نیوز ته وویل چې د طالبانو او متحده ایالاتو د پلاوي ترمنځ په نږدې ورځو کې د سولې توافقنامې د لاسلیک کېدو احتمال دی او له دې سره هممهاله په دې کار کېږي چې د ولسمشرۍ ټاکنو له رارسېدو یوه اونۍ مخکې په اوسلو یا جرمني کې بین الافغاني مذاکرات پیل شي. بین الافغانی مذاکرات تر انتخاباتو یو ونی وړاندې پیلېږي. د طالبانو او امریکایي پلاوي ترمنځ په نږدې ورځو کې د سولې توافقنامې د لاسلیک کېدو امکان دی. طالبانو ته نږدې سرچینې وایي چې په دوحه کې د طالبانو او متحده ایالاتو ترمنځ د سولې خبرو له نهایي کېدو سره هممهاله دواړه لوري هڅه کوي چې د یو لړ مراسمو په ترڅ کې دغه توافقنامه ژر لاسلیک شي. یو ناصاب د خلیل زاد او میلر قطر ته تګ د پدې معنا ده چې امریکا معجله لري او طالبان هم غواړي چې د سولې تړون څومره چې ژر کېدلای شي لاسلیک شي. خلیل زاد خپله ټوله هڅه وکړه چې په افغانستان کې دننه د حکومت مشران وهڅوي چې د دې څخه ملاتړ وکړي. غالبا چې ترمنځ اختلاف و، زما په نظر چې دا ځل به د سولې تړون ورستۍ مرحله وي. پرون مول امریکایي لوري سره د شپې تر 2:30 بجو مذاکراتي مجلس درلود او نن ماخام ملا برادر او ورسره هیئت له ډاکټر زلمی خلیلزاد، جنرال میلر او د قطر د بهرنۍ چارو له وزیر سره ګډ مجلس درلود. دواړه مجلسونه مثبت او ښه پرمختګ وشو. پر افغان حکومت د امریکا د سولې ځانګړي استازي او سیاسي مشرانو نیوکې دي چې د بین الافغانی خبرو اترو لیست لا نه دی نهایي کړی او نه هم تر اوسه ټول اړخونه پر دغه لیست متفق دي. د سیاسي چارو شنونکي او له طالبانو سره د تیرو بین الافغانی ناستو ګډونوال وایي چې د بین الافغانی خبرو لپاره باید افغان حکومت د خپل پلاوي لیست نهایي کړي. زه یقین لرم چې اخوا په ډیر قوي دغه سره د هیئت خپل ټاکلی دی طالبانو، خو دې خواته په دې باندې باید زیات دقت وشي چې اول خو باید دا اهل د کار وي، یعنی اهل د مذاکرې وي. اهل د مذاکرې په دې معنا چې د سولې پر رابطه افغاني سوله منظور دی،
تجربه ولری معلومات ولری خلق ورته ارزخمندی افغانستان ورته ارزخمندی له انتخاباتو یو ونی مخکې د بین الافغانی مذاکراتو د پیل کېدو او د سولې هوکړې لاسلیک کولو په تړاو دا سرګندونه داسې مهال دی چې تازه د متحده ایالاتو د بهرنیو چارو وزیر ویلي چې کله د وغوښتل شي یا د هوکړه به لاسلیک کړي. په اسلام آباد کې د امریکا او طالبانو ترمنځ د سولې پر توافقنامې د افغانستان، چین او پاکستان درې اړخیزه ناسته جوړه شوې. سرچینې وایي په دې غونډه کې چې صلاح الدین رباني او د پاکستان او چین د بهرنیو چارو وزیرانو برخه اخیستې، د خبرو مهم ټکي د طالبانو او خلیلزاد ترمنځ د سولې پر هوکړې خبرې دي. دغه ناسته داسې مهال ده چې د چهارشنبې په ورځ د پاکستان یو جګپوړی پلاوی کابل ته په یو پټ سفر راغلی و. دغه پلاوی له ولسمشر غني سره د زلمی خلیلزاد په حضور کې لیدلی و. د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت وایي د طالبانو او امریکا ترمنځ د سولې هوکړې تر لاسلیک وروسته دوی چمتو دي چې د بین الافغاني خبرو هیئت اوسلو ته واستوي. اسلام آباد د افغانستان، پاکستان او چین د بهرنیو چارو وزیرانو په حضور کې د درې اړخیزې ناستې کوربتوب کوي. دغه درې اړخیزه ناسته چې له افغانستان څخه د بهرنیو چارو وزارت سرپرست صلاح الدین رباني هم پکې برخه اخیستې، د طالبانو او متحده ایالاتو ترمنځ د سولې د توافقنامې پر سر د خبرو لپاره جوړه شوې ده. خو د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت وایي چې په دې ناسته کې د افغان سولې په بهیر له خبرو سربیره د درې هیوادونو سیاسي روابط، امنیتي همکاري، ترهګرۍ ضد مبارزه او ځین نور هغه مسایل دي چې خبرې پرې کیږي. قرار است روی موارد مهم چون روابط سیاسي و روند صلح، همکاری های امنیتی، مبارزه با تروریسم و همچنین همکاری های توسعه‌ای و اتصال گپ زده شود. د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت وایي چې د طالبانو او امریکا ترمنځ د سولې هوکړې تر لاسلیک وروسته دوی چمتو دي چې د بین الافغاني خبرو هیئت اوسلو ته واستوي. پیشرفت ها بسیار جدی هست، بسیار به مراحل حساس رسیده و دولت جمهوری اسلامی افغانستان آماده هست پس از امضای تفاهم نامه میان ایالات متحده امریکا و نمایندگان طالبان نماینده هایش به اسلو بفرسته تا گفتگوهای مستقیم میان دولت جمهوری اسلامی افغانستان و طالبان آغاز شود. د بهرنیو چارو وزارت وایي چې په دې ناسته کې له پاکستان څخه د ترهګرۍ ضد رښتینې مبارزې غوښتنه د افغانستان د بهرنیو چارو وزیر په اجنډا کې شامله ده. تر دې وړاندې هم د پاکستان، افغانستان او چین د بهرنیو چارو د وزیرانو کلنۍ درې اړخیزه غونډه ترسره شوې او په دې غونډه کې به هم د تیرو غونډو د ژمنو ارزونه کیږي او د اړیکو د لا ښه کېدو لپاره به پر نورو پروګرامونو خبرې کیږي. هند او روسیا په افغانستان کې د همه شموله سولې ملاتړ کوي. دواړو هیوادونو په خپل ګډه اعلامیه کې په افغان سوله خپل هیوادونه هڅولي چې خپل هڅې پر یوې همه شموله او دوامدار سولې متمرکز کړي. دواړو هیوادونو د روان تاوتریخوالي د ژر بندولو غوښتنه کړې ده. مسکو او نوی ډیلی روسیې ته د هند صدر اعظم نارندرا مودي د دوه ورځني سفر په ترڅ کې د یو همه شموله افغان سولې ملاتړ کړی. د هند او روسي مشرانو په مسکو کې د شملې دوړخي ځناستې په پای کې په یو غډه اعلامیه کې ژمنه کړې چې د افغان سولې لپاره به خپلې هڅې همغږي او زیات کړي. هند او روسیا د همه شموله سولې لپاره د ټولو هڅو او په افغانستان کې د افغانانو په مشرۍ او مالکیت د پخلاینې ملاتړ کوي. دواړو خواوو په افغانستان کې د سملاسي سولې حل په اړه خپل تعهد وخوت او دا هودي څرګند کړ چې دغه هدف په تماس ډلې، شانګهای سازمان او نورو نړیوالو منل شویو فارمټونو سره په همکارۍ ترلاسه کوي او د مسکو بین الافغاني ډیالوګ ملاتړ کوي. دواړو خواوو په افغانستان کې د سملاسي سولیز حل په اړه خپل تعهدات ښودلي او وایي د هوډ ته به د رسیدلو لپاره د تماس ډلې، شانګهای سازمان او نورو نړیوالو منل شویو چوکاټونو له لارې خپل همکاري جاري ساتي. دوی دغه راز د مسکو په سیر د بین الافغاني ډیالوګ ناستو ملاتړ کړی. دوی په سوله کې خپل هیوادونه وهڅول چې خپل هڅې پر یو همه شموله د قانون له حکم سره سمې او دوامدارې سولې متمرکز کړي او افغانستان په یو سولیز، امن، باثباته او خپلواک دولت بدل کړي. دوی د تاوتریخوالي د ژر بندولو غوښتنه وکړه.
مسکو او نوی ډیلی داسې مهال په افغانستان کې د یوې همشمولي سولې په ملاتړ ګډه اعلامیه ورکوي چې د امریکا او طالبانو ترمنځ د روانو خبرو اترو په تړاو په کور دننه او بهر غنې پښتني او اندېښنې را پیدا شوې دي. په ارکه د حج او اوقافو وزارت سرپرست او د ولسي جرګې پخوانی وکیل تارخیل محمدی ترمنځ فزیکی شخړه شوې. د حج او اوقافو وزارت وایي په ولسي جرګه کې د کابل د پخوانی استازي تارخیل محمدی او دغه د کورنۍ د څوغړو لوري د دې وزارت سرپرست عبدالحکیم مونی بوحال شوی او سپکاوی شوی دی. د حج او اوقافو وزارت لوري په خبره شوی خبر پانه کې ویل شوی چې تیر ورځ تارخیل محمدی د ارک په جامع جماعت کې د حج وزارت سرپرست لومړی غواخلای سپکاوی کړی او وروسته وحلای دی. په ورته مهال د ولسمشر مانی وایند خبر ورکړی چې تیر ورځ د ارک جماعت کې د ملا تارخیل او د حج سرپرست وزیر عبدالحکیم منیب ترمنځ فزیکی شخړه به په جدي توګه تعقیب او لازم اقدامات به وشي. په خپل مولوی تارخیل محمدی په دې تړاو تر اوسه څه نه دی ویلي. دا ثبات او همګرۍ ټیم وای د سولې د امکان په صورت کې له انتخاباتو تیریږي. دا ثبات او همپالنې ټاکنیز ټیم د رهبرۍ شورا غړی انور الحق هدی وای افغانان تر هر څه وړاندې سولې ته ضرورت لري او که یوه ورځ مخکې یا وروسته له ټاکنو سوله ممکنه شي دوی له ټاکنو تیریږي. احدی په یو کمپاینی غونډه کې پر دولت ساس ټیم نیوکه وکړه چې په هیواد کې د نامنیو د دوام لامل دی او په حکومت کې د اداري فساد سربیره اخلاقي فساد هم اوج ته رسیدلی دی. د ثبات او همپالنې ټاکنیز ټیم د ولسمشریزو انتخاباتو لپاره د روانو کمپاینی غونډو په ترڅ کې یو ځل بیا د انتخاباتو پر ځای پر سولې ټینګار وکړ. د عبدالله عبدالله په مشرۍ د ثبات او همپالنې ټاکنیز ټیم د رهبرۍ شورا وایي افغانان تر هر څه وړاندې سولې ته ضرورت لري، خو ولسمشر غنی د سولې مخالفت کوي. نوموړی وایي که له ټاکنو یوه ورځ مخکې او وروسته سوله ممکنه شي د ثبات او همپالنې ټیم له ټاکنو تیریږي. ما از هر مقامی که داشته باشیم به خاطر سول میگذریم. با گفته دکتر صاحب عبدالله اگه یک روز پیش از انتخابات سول بیایه ما او را قبول میکنم، اگه یک روز بعد ولو که به قیمت ولو که ما برندان باشیم ما او را قبول میکنیم. و این یک قوی ترین موقعی است که دست گرفتم. تفاوت بین تیم ثبات و همگرایی و تیم‌های دیگر و رقبای دیگر هم در برنامه هم در پالیسی های کلان و سیاست های ملی و بین‌المللی بسیار آشکار و واضح است. د ثبات او همپالنې ټاکنیز ټیم څخه د شهیدانو د وارثینو ملاتړ کمپاین غونډه کې انور الحق هدی پر حکومت نیوکه وکړه چې په هیواد کې د نامنې د دوام لامل د دولت ساز ټیم رهبری ده. نوموړی وایي په افغانستان کې ولسمشر غنی فساد په میراث پریښی او زیاتوي چې په حکومت کې د اداري فساد سربیره اخلاقی فساد هم اوج ته رسیدلی دی. دولت سازی ټیم یعنی د جنگ د دوام ټیم. موږ متاسفانه په تیرو څو هفتو کې ولیدل چې د دولت سازی د ټیم مشر حاضر نه و چې ووایي چې دی به له خپل موقف نه په دې ملک کې د سولې لپاره څه ته تیر شي. په ورته مهال د ثبات او همپالنې ټاکنیز ټیم ځینې نور غړي د حاکم ټیم تیرا 15 کلنه دوره ناکامه یادوي. دوی وایي افغانان نه یوازې د تروریزم بلکې د یو بد حکومت قربانی دي. یکی از بزرگترین مصیبت های مردم افغانستان حکومت بد است و ما قربانی حکومت بد هم هستیم و ما قربانی در عین حال که قربانی تروریزم هستیم قربانی حکومت های بد هم هستیم. د ثبات او همپالنې ټاکنیز ډله داسې مهال په مکرر ډول د سولې له بهیر څخه ملاتړ څرګندوي چې د افغان سولې لپاره د متحده ایالاتو ځانګړی استازی زلمی خلیلزاد دوحه کې دی او له طالب استازو سره یې مهمې ناستې ترسره کړې دي. یو شمېر سرچینې وایي طالبانو او متحده ایالاتو د بهرنیو ترهګرو خلاف د مبارزې په هدف د نظامی عملیاتو پر همغږۍ هوکړه کړې. د دې هوکړې پر اساس به بهرني جنگیالي چې افغانستان او نورو هیوادونو ته خطر پیښوي له منځه وړل کیږي. د ولسي جرګې یو شمېر غړي وایي چې په یو شمېر ولایتونو کې دا لړۍ پیل شوې ده، خو دا فشار باید نور هم شدید شي. د بهرنیو ترهګرو خلاف د مبارزې په هدف طالبانو او متحده ایالاتو د نظامی عملیاتو پر همغږۍ هوکړه کړې ده.
یو شمیر سرچینې وایي په دې عملیاتو کې به هغه جنګیالي هم تر هدف لاندې ونیول شي چې د سولې مخالف دي او نورو هیوادونو ته خطر متوجه کوي. د ولسی جرګې یو شمیر غړي وایي په یو شمیر ولایتونو کې د سولې مخالفت کوونکو جنګیالیو د له منځه وړلو لړۍ پیل شوې، خو دغه فشارونه باید نور هم زیات شي. توجیه چی هست؟ ما امیدوار هستیم که امی توجیه ادامه پیدا بکنه و کسایی که در افغانستان مخالفی صلح هستند و میخواهن که جنگ را در خانه خانه افغانستان افزایش بتن، اونا باید از بین برده شوند یا مجبور شوند بیاین به پروسه صلح. تازه افغان ځواکونو اعلان کړی چې د بدخشان لپاره د طالبانو والی وژلی، خو طالبانو دغه ادعا رد کړې ده. سیاسی احزاب او د چارو شنونکي وایي چې د سولې مخالفو او د ترهګرۍ حمایه کوونکو جنګیالیو خلاف باید متحده ایالات، طالبان او د افغانستان خلک په ګډه مقابله وکړي. بین المللي ټولنه او طالبان او د افغانستان اکثریت وګړي دې ته حاضر دي چې د هغه ترهګرو چې په افغانستان کې ځایونه جوړ کړي د هغوی په مقابله کې وجنګ دوی کولی شي چې په ګډه باندې د هم طالبان او هم نړیواله ټولنه چې په راس کې ایالات متحده امریکا ده، دوی باید په هغې سه باندې ډېر قاطع تصمیم ونیسي. د طالبانو او متحده ایالاتو ترمنځ د سولې توافق وروسته د سولې مخالفو او ترهګرو ډلو فعالیتونو په اړه اندېښنې په داسې حال کې راپورته کیږي چې ویل کیږي هغه طالبان به هم د دوی هدف ګرځي چې د سولې مخالف وي. نرخ کې پر ملکی وګړو هوایي برید کې 15 کسان وژل شوي. د میدان وردګ ولایت د نرخ ولسوالۍ په دې حیات سیمه کې په یوه هوایي برید کې د ملکی وګړو یوه سراچه موټر په نښه شوی چې 15 تنه ملکی وګړي پکې وژل شوي دي. د سیمې اوسیدونکو رسنیو ته ویلي چې دغه هوایي برید د ملکی وګړو د سپرلۍ پر موټر شوی چې 15 واړه سپرلۍ وژل شوي دي. د میدان وردګو د والی ویند وایي دوی تر اوسه د پیښې په اړه کره معلومات نه لري، خو وروسته به یې په اړه له رسنیو سره معلومات شریک کړي. د امریکا د دفاع وزیر وایي د سولې له هوکړې سره سم باید امریکا او متحدین امن وي. مارک سپیر د فرانسې له دفاع وزیر سره ګډې خبري غونډه کې د خبرو پر مهال وایي دوی په دې لټه کې دي چې د سیاسي هوکړې پر مټ په افغانستان کې 13 کلنه جګړه ختمه کړي. دا پینټاګون مشر دغه راز ویلي دوی باید ځان ډاډه کړي چې د سولې تر هوکړې وروسته به امریکا او د امریکا متحدینو ته له افغانستان کوم ګواښ نه متوجه کیږي. ولسمشر ماڼۍ د امریکا د دفاع وزیر له دغو څرګندونو هرکلی کوي او وایي چې افغانان د یوې تعریف شوې سولې لپاره اجماع لري. د امریکا د دفاع وزیر مارک سپیر چې د فرانسې د دفاع له وزیر سره ګډې خبرې ناستې ته وینا کوله، له طالبانو سره د سولې هوکړې په تړاو خبرې وکړې. نوموړی وایي امریکا غواړي ځان ډاډه کړي چې له طالبانو سره د سولې هوکړې تر لاسلیک وروسته به امریکا او د دوی متحدینو ته زیان نه رسیږي. نوموړی وایي دوی په دې لټه کې دي چې د سیاسي هوکړې پر بنسټ په افغانستان کې 13 کلنه جګړه ختمه کړي. موږ په دې لټه کې یو چې د سیاسي هوکړې پر مټ په افغانستان کې جګړه ختمه شي، خو باید ځان ډاډه کړو چې د سولې تر هوکړې وروسته به امریکا او د امریکا متحدینو ته له افغانستانه کوم ګواښ نه متوجه کیږي. په ورته مهال ولسمشر ماڼۍ د امریکا د دفاع وزیر له دغو څرګندونو هرکلی کوي او وایي چې افغانان د یوې تعریف شوې سولې لپاره اجماع لري. د افغانستان دولت د جګړې او تاوتریخوالي د پای ته رسولو لپاره د امریکا د دفاع وزیر له څرګندونو ملاتړ کوي. زموږ ملت د یوې تعریف شوې سولې د ټینګښت لپاره اجماع لري. د امریکا له دفاع وزیر سره په دې ګډ خبري کانفرانس کې د فرانسې د دفاع وزیر وایي چې د متحده ایالاتو د دفاع له وزیر سره پر افغان سوله خبرې کړي. نوموړی وایي چې دوی د افغان سوله په تړاو د متحده ایالاتو له روانو هڅو ملاتړ کوي. بهرنی خبرونه با تر لگزند روز تاوراندی شی. نمک سر آسایی. بیا هم خراغلاست. نوی دیلی وی پاکستان سیمه که دا توتریخوالی اور تلمن وحی. د هند ملي امنیت سلاکار اجیت کومار دا ول ویلي تر 210 وسلوال پاکستان کې راټول شوي او د دغه هیواد د امنیتي سرچینو په همکارۍ هڅه کوي چې هندي کشمیر ته واوړي. هغه زیاته کړې چې هیواد په دې تړاو کره استخباراتي اطلاعات لري.
د هند د ملي امنیت سلاکار دغه راز یتوي چې پر دغه وسلوالو سربیره له پاکستانه د دوی تر ولکې لاندې کشمیر ته د وسلو او مهماتو د قاچاق هڅې هم روانې دي. هغه جمو کشمیر کې دغه ایالت د کورواک حیثیت له لغوه کېدو راهیسې د وزشو محدودیتونو نرمښت هم د پاکستان په چلند پورې تړلی بللی دی. د هند لخوا سپوږمۍ ته د توغندۍ د لیږلو ماموریت ناکام شو. د چندریان دوه په نوم د هند توغندۍ د سپوږمۍ د سویلي قطب شاوخوا دوه کیلومترۍ ته نږدې شو، خو هلته ورسره د نامعلومو عواملو له کبله اړیکه پرې شوه. د هند صدر اعظم نارندرا مودي چې د سپوږمۍ پر سطحه د دغه توغندۍ د ناستې لیدو لپاره د هند د فضایي څېړنو سازمان ایسرو ته تللی و، د دغه ماموریت له ناکامېدو سره سره خپل ساینس پوهان وستایل. هغه ویل په دغه پروګرام ویاړي او د هندي ساینس پوهانو د هڅو ملاتړ ته دوام ورکوي. تهران اټومي تړون ته د ژمنتیا د کمولو د دریم احتمالي ګام جزئیات اعلان کړل. د ایران د اټومي انرژۍ د ادارې ویند ویلي چې هیواد یې تر شل سلنه پورې د یورانیمو د وډاینې په لور حرکت پیل کړی دی. هغه زیاته کړ چې په دې لړ کې د نوو او چټکو سنترفیوژونو کارول پیل شوي دي. سرچینې اداراس په نږدې راتلونکي کې د بوشهر د دویم اټومي بټۍ د فعالیتونو د بیا پیلېدو خبر هم ورکړی دی. تهران وایي تر هغې چې د اټومي تړون اروپایي خواوې دوی سره کړې ژمنې عملي نه کړي، دوی به هم دغه تړون ته د ژمنتیا په کمولو فکر کوي. او رستای خبر دا چې د روسي او اوکراین ترمنځ لوګدو او لانجمنو خبرو وروسته بل اخره د بندیانو تبادله تر سره شوه. دغه هیوادونو په دې لړ کې د شنبه په ورځ د یو بل 15 درش بندیان چې د بیلابیلو تورونو لمخې نیول شوی و خوشی کړی دي. ریپورتونه وایي په دغه بندیانو کې د اوکراین د سمندري ځواکونو هغه سرتیری چې روسي تیر کال کریمیا کې نیولی ول، او هغه روسي وګړی هم شامل دی چې اوکراین د ماليزیا د یوې مسافر وړونکې الوتکې ویشتل کېدو کې په لاس لرلو تورن کړی و. د بشري حقونو مدافع بنسټونو د کیف او مسکاو ترمنځ د بندیانو تبادله ستایلې او دای دغه هیوادونو د اړیکو د رغیدو په لور ښه ګام بللی دی. ګران لیدونکو، د دې سات خبرونه پای ته ورسېدل. ملتیا مو مننه. تر بیا مو علامه شه.